السلام علیکم ګران مینوال عظیم ز سرور څه کور په حد وی سبزی دا محل په ودودی حال سواد کې ولاړم نن د سواد بورډ ریزلت هم اناون شو دل ته موږ د مختلف پوزیشن هولډر سره خبرې کوو را دې موږ سره وسه سید اقبال له پلان نوم خورشید اقبال له او ګورنمنت ډیگری کالج نه تعلق ساتم جن به یک بار بچا ہے اسد اقبال سنب خورشید اقبال مارس اپڈیٹ 1078 ګورنمنت ډیگری کالج منګور سواد اسی پوزیشن پہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی رټور ناول خپل تعارف او بیا خپل انسټیټیوټ نیم او بیا خپل د پوزیشن ذکر وکړي زمانم اسد اقبال له پلان نوم خورشید اقبال له او ګورنمنت ډیگری کالج نه تعلق ساتم ما دې کال کې فرست پوزیشن واغستو په دې باندې زړه الله پاک ډیر شکریا ادا کوم چې په دې ډیر وړو کې په ما باندې رحم وکړ زه تاسو ته ډیر مبارکي ویم ځکه چې زه هم په دغه کالج سټوډنټ یم له فرست ایئر او سیکنډ ایئر ته شوم په مستقبل کې څه اراده لرئ مستقبل کې چې میډیکل طرف ته میډیکل شو ته چای ته بزن د خیر ها جی انډیکیټس می ورکړل غلانه ډیر ورکړل ها جی ډیر ډیر مهرباني